خوست کې د 27 میلیونه افغانیو په لګښت 4 روغتیایي مرکزونه پرانیستل شول. دا روغتیایي مرکزونه د خوست د عامې روغتیا ریاست په هڅو او د IOM موسسې په مالي ملاتړ د یاد ولایت په لرو پرتو سیمو کې د شاوخوا 27 میلیونه افغانیو په لګښت جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د خوست د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې د دغو روغتیایي مرکزونو په جوړېدو سره به د اړوندو ولسوالیو ډېری روغتیایي ستونزې حل شي. دوی زیاتوي چې یاد مرکزونه د ټولو اړینو اسانتیاو په لرلو سره د اسماعیل خیل مندوزیو ولسوالۍ د ورزي مدین د تڼیو ولسوالۍ د بازمله د صبرو یعقوبی ولسوالۍ د آبادخانې او د ځاځي میدان ولسوالۍ د اسکندر کلي کې جوړ شوي دي. موږ د کډوالو ادارې ته او د خپلو همکارونو په هغه باندې ویل دي چې په دې 4 بابا کلینیکونو باندې موږ اکتفا نه کوو. موږ غواړو چې دا پروسه نورو ولسوالیو ته هم وغځوو او ځکه چې تاسو وینئ د خوست نفوس خو نن سبا هغه د 22 میلیونو په خوا لاکو په خوا وشاکې دی چې د خدمات د 7 او د 15 لاکو دي. نو دا بسنه نه کوي. په دې کلینیکونو یا په ولایتي شفاخانې باندې ډېر لوډ دی او ډېر ازدحام دی. نو موږ کوشش کوو د وعده کړې ده چې انشاءالله که دا تسلیم شي او په نورو ولسوالیو ته به دا پروسه وغځوو. د خوست لرې پرتې او سرحدي ولسوالۍ یو له هغو سیمو څخه دي چې له تیرو څو لسیزو پر مهال ورته د روغتیا سربیره په نورو برخو کې هم پام نه دی شوی. خو تازه د یادو روغتیایي مرکزونو په جوړېدو سره ځایي خلک خوښ دي او وایي په دې سره به له ګڼو ستونزو خلاص شي. مخته د کلینیک ته پال ده، پال ضرورت لري، څنګه تر مکتب ده، مکتب څخه شته، پلس څخه شته. خو لکه لیارې چې دو ډېر د باران په وخت کې شګرا چې شي بیا ډېر موږ سپازوب وو. لکه بیا د پورې کلي نه زنانه نشي پوره کوله. بل څنګه خدای دې وکړي چې خپل زنانه ډاکټران نور څنګه کرونا وسوه شي. دا غازه کې به چې کله ماشوم پیدا کېدو یا به خواړه وتلو یا به باران وساختم زیب وریاو ډېر ورمن ډېر ښځې د چا نه ما سبب شو سره الحمدلله چې نن دې ته دا راغلو. دا مرګونه به خدای کې یو اندازه موږ ته بچ. د خوست ولایتي چارواکو ژمنه وکړه چې د روغتیایي خدماتو د پراختیا لپاره به خپلې هڅې لا پیاوړې کړي څو ټولو اوسیدونکو ته پر وخت او معیاري ډول روغتیایي خدمات وړاندې شي. حیران احمدزی، امید راډیو، خوست.